شنات بیازیره دا زود داسه شخصیت سره ناسته ما چه اغا بتاسو فلمونه که دیر زیاد کتلی وی او داغوی نامونگ پا دیر مشکل بانی تیم واغستو او اغا بدر سیب سرا نیم سر حدی سیب سرا او خاص کر لیکت میں جر سیب سرا دیر فلمونه که کار کرده دی او تو شروع نوالا اینڈ پوری بینتہا فلمونه کرده دی آغا چه وسته کنا تاثر ازو ملاو ما او پڑے مشکل باندے نداغوی نم دے جعفری وزما تا دلائلیا تو خفل دی میرے نرور تا ہو گورا تم را دولت دے ورسرا اور وقت پر در فرقی گردی اور تو بالکل ستا شکل ہو بہو زمون یو ترابان ہیرو دے آغا سرا ملاوی گی خوشو کنا یعنی تو بالکل داغا پشانے آنو کزما منی دخل رور دخین سرا وادو کا رور سرا بدی رور ولی ہم مضبوط شی او داغا ٹول جیداد او مال حال با ہم ستا ناسترا شی داسی موات دوانی داو ماغا داغ دے چلو ماغا مور پنا سمو السلام علیکم جعفری سے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بخیر تاسو تاسو دیر رات لو مننه کوم او زما بارکه تاسو سو ویلې کنه چې فلمونو کې ما کار کولو تقریبا دیش کاله ما فلم لین کې کار کړی دی اکثر بزدار نعمت سردی منشی به ما ویلن کامیډی به ما جی او لیاقت میجر چې او هغه ہیرو کامیډی او بدر منیر سره څنګه چې د بدر منیر او د نعمت سرحدي ټسل بازی وه هر فلم کې کنه نو دغه سه لیاقت میجر او زما به ټسل بازی وه نو بس دا فرمانه او نادانه ژوند بس شوق و ډیر زیات زه پېښور کې پیدا شوی مثلا 1940 کې کنه تقریبا زما 82 سال عمر ده 82 او دیش کال ما فلم لین کے مطلب دے تیر کڑی دی او اغا نا پس بس دا اللہ تعالی پا ما باندے دیر لوی رحم کو کرم کو اللہ پا تعالی پا رحم و کرم باندے دا مور پا دعاگانو باندے او زمونگ یو دیر اچت عالم دے مولانا طارق جمیل صاحب داغا بیانو نا ما اور دل نو بس دا زړه مې هغه کېدو کنه نو داسې چلو شو چې فلم لین نه د دین طرف ته چې زه راغم دا ډیره لویه یو حادثه وه او دا الله تعالی ډیر اوچت فضل و زما مور پلار زما فلمی دنیا نه خوشحاله نه و زما مور ډیر عبادت گزاره نیکه ښځه وه اکثر به ما نه خپه وه زه چې کله به لاهور نه پېښور ته لاړم نو ما سرا سما خلب خبر نہ کولے کا نا نو کلا کلا چې ما باندې سختی را لایا دا سے صحادث سرا لا نو بابا مور تا ویل چې مور مالا دعا وکا اب خاموش شو دعا به نہ کولا راتا خیر مال ز عرص چې دی مور می دا نو یو زل زما سټیر پرابلم و نو ما مور تا ویل چې مور نن خو ما دا پارا دعا وکا او بیا ما دعا و نکړله
آخر ما ویل چې مور ته هر کله چې تا ته وایم ته ماته دعا کولو ته ماله دعا نه کېدا ولې ما ته بچی ته کوم ښه کارونه کوې دا فلمونه دا ډرامې او دا سټیج شوګانې او دا ګډاګانې دا خو زموږ خاندان کې نشته دی او تا ډېره غلطه لاره نیولې ده نو زه تا ته څنګه دعا وکړم د مور دا خبره ما باندې ډېر سخت ایټم بم په شان لګېده نو ما ته جړا راغه اوس الله تعالی بس دلته نه زما لاره سیده کوي نو ما مور ته ویلې چې مورې خای او قهر وکړه نن به ته ضرور ما د پاره دعا کې او ستا زړه کې چې زما باره کې څه ارمان دی څه حسرت دی که نه هغه دعا خو راته وکړه که نه نو ماته هغه منظر را یادیږي چې هغه داسې لاسونه اوچت کړل نو هنکو که به ما سره خبرې کولې هنکو ژبه کې نو ماته وایي چې جا پتر تنو الله تعالی مسیح د رسته دسې ته تنو هدایت نصیب فرمایې ادا من وختو دا الله تعالی زما د مور دا دعا قبول کړله او په ما ډېر اثر وشو زه لاهور ته راغلم دوه درې ورځو پس نو دلته کې زما سره یو ډېره لویه حادثه وشوه هغه حادثه داسې وه چې د مرګ او د ژوند سوال و بس هغه ورځو کې عجب ګل او موږ دواړه یو ځای اوسېدو دا هغه تماثیل کې ډراما وه جنم جنم کی میلی چادر هغه خبر شو چې داسې جعفری سره حادثه شوې ده او ډېر سخت حالت کې دی او اسپتال کې دی نو عجب ګل ډراما مرما پرېښوده سټیج شو پرېښودلو هلکان دوه درې ځان سره راوستل اسپتال ته راغو وینه مینه خو دې خو منډې تړلې ووالې نو ژوند و مرګ خو دی الله تعالی په لاس کې دی که نه خو عجب ګل را سره ډېر خدمت وکړو او خدای پاک په ما فضل وکړو دوه ورځې زه بې هوښه وم د مرګ او د ژوند په کشمکش کې مبتلا وم هغه دوه شپو کې ما ډېر خوفناک خوبونه ولیدل د دوزخ نظارې اخوا دې خوا نو زه ډېر ویرېدم دوه ورځو پس چې زه هوښ کې راغم نو بس ما زړه کې وژړل او الله تعالی ته مې فریاد وکړو چې یا الله قرض ژوند ما ته لغوندې راکا زه به همیشه دپاره توبه وباسم او فلم لین به هر څه به خراب کارونه ده بدعملي به پرېږدم او بس توبه به وباسم تبلیغ به کوم موز به کوم او د ګناهونو نه به توبه وباسم نو الله تعالی زما دا دعا هم قبوله کا بس چې څنګه یو پندره بیس ورځې اسپتال نه بهر راغلم نو بس بیا ما ګیره میره پرېښودله پنځه وخته موز مې شروع کړو نو چې ما ګیره پرېښودله سټوډو ته به کله لاړم نو د آرټسټانو ټولو به راپورې خاندل و جعفری صاحب تا خو فلمونه هم پرېښودل ډرامې دې هم پرېښودلې سټیج شوګانې پرېښودلې خورۍ به چرته نه زندګي به څنګه تېرې د کمرې کرایه به چرته نه ورکې نو ما هغې ته به ویلې چې ګوره دا هر څه ما الله تعالی دپاره پرېښې دي او الله تعالی به ما یوازې نه پرېږدي غیبی مدد به ما سره کوي نو څوک چې د الله رسول لارې ته راشي او د الله رسول حکمونو ته راشي او پرهیزګاري اختیار کړي او بد کارونه او ګرمونه توبه وباسي زما دا ایمان دی چې الله تعالی د هغه مدد کوي نن تقریبا پنځه کاله وشو خدای پاک غیبی مدد هم را لېږي او زما ډېر ښه ژوند دی بس دا پنځه کاله وشو زه لوډ سپیکر یې را سره زما پښتنو وروڼو دا دنیا فانی ده دا دنیا مسافر خانه ده اصلي ژوند د آخرت ژوند دی او په موټر سایکل مې هغه قطبه م لګولې وي او تبلیغ کوم د لاهور مارکیټونو کې لیبارټری کې شادمان مارکیټ برکت مارکیټ کریم تو لاهور کې ګرځم موز د پاره خلکو ته وایم ښځو ته پردې د پاره یعنی تبلیغ کار ما شروع کولو کنه کړی دی نو تقریبا پنځه کاله وشو هغه نه پس لغوندې بوڑاپا راغه کمزوري راغه نو بس اوس هم تبلیغ کوم خو مطلب دی چې هغه شان ټول ورځ لرې لرې نشم تللی نو الله تعالی ته زما دعا ده
چې پاک پروردگار مسلمانانو ته هدایت نصیب کی او نن سبا خلق چې کم دی هغه ډیر بیلار شوی دی کنه دین نه ډیر لری دی نو موږ کې هر وخت دعا کوما چې یا الله دا مسلمانانو ته هدایت نصیب کا باقی زموږ دا حکمرانان چې دی دا سیاستدانان چې دی دین مرگ هیر دے قبر تے ہیر دے بس دنیا دا دولت دے اقتدار دے دنیا دولت اقتدار پس منڈی دی زما زړه ډیر خپکی گی کہ دین ظالمانو تا بالکل مرگ ہیر دے دنیا حرص دا دولت مینا دا دنیا مینا دا آخرت تباہ کئی نو بس دا حساب دے دا کتاب دے تاسو تم زما عرض دا دے موس خو اللہ تعالیٰ تاسو بانم فضلو کو عبادت کوئی نو تاسم دے سیاستدانانو دا پارا حکمرانانو دا پارا ٹولو امت دا پارا پاکستانی قوم دا پارا دعاگانے غواڑی چې یا اللہ ٹول مسلمانان دے خدای پاک دین لارے تا راواڑی او مونس شروع کی او نیک عملونا شروع کی کنا نور سے تاسو کا سوال جواب کول غواڑی بس جی جعفری صاحب ډیر خسته خبرې مکړې ډیر خلې خبرې مکړې خو تاسو تقریبا بے انتہا فلمونه کې کار کړی دی نو تاسو ته داسې فلمونه یاد دي چې د فلمونه کې تاسو کریکٹر کړی دی مختلف فلمونه ما پہلا فلم چې وو کنه پیغلا وا پیغلا سما په مخ کې چې چاله خوزولې ده د کور شپه په کور شوې ده پیغلا کې د سواد او ډیګرام یو سړی او انیت الله خان هغه شوق چې زه هیرو راشم خو دومره خستم نه و دومره کمزوری غوندې و پیسې ورسره وې نو مراد شینواری دی خدای وبخښي هغه راوستو ما سره میلاو کو نو ما ته زه فلم پښتو جوړومه هیرو پکې راځم نو ما چې هغه ته وکتل نو ما ویلې چې هغه ورځو کې بدر منیر لغوندې سٹارٹ ہو کا نا چمکا شو یوسف خان شیربانو ڈیر ہٹ ہو اگا بدر منیر ڈیر مقبول ہو نما غت والے جدا سے چلو کا جی تو ہیرو مرا رہا تو بدر منیر ہیرو والا اور سائڈ ہیرو کریکٹر تو ہو کا نو آگا غصہ شو خپش ہو وہ جعفری صاحب دا فلم زان لا جوڑو ماں بدر منیر لا نہ جوڑو ماں نما ورتا ویلے چا زان لا جوڑے نو بیا زان لا بے گورے نو هغه زما وینا ونه منله بدر منیر وانغیسو پیغله فلم جوړ شو خو هغه فلاپ شو ډیډ فلاپ شو نه چلیدو هغه نه پس بیا د پیښور کې وم او اپډا کې ډراسمین وم ملازم وم ډرینګ براش کې هغه ورځو کې زموږ د پاکستان یو ډیر اوچت شاعر او قتیل شفایی هغه زړه کې راغه چې یاره دا ان کو یو فلم شروع کوم کیسه خانی هغه کې سلطان رای هغه یورو واغستلو اسے کامیڈی واغست علما آ فلم کے سخانی کے ان کو فلم و زماں ماما ڈبا نوم ہو نو سلطان رائی بما تا اکثر ماما ڈبا ویلے جعفری پہ نہ ویلے آ فلم کے سخانی انہیں چلے دو آغا نہ پاس بیا کہ سخانی شوٹنگ دوران چیزیں لاہور تراغ ماں دا اسٹوڈیو گانے اور دا شوٹنگ گنا ہلا گلا دا پختو فلموں زور شور میں اولی دلو نو شوق خود ماں بچپن نہ ہو بس بے وقوفی میں داؤ کا نوکری موکری میں عرص میں پرے خود دلو بس پختو فلموں کی شروع شو ماں نو ممتاز علی خان سر زما دوستی شروع شو نو آغا ماں طویل زما تو زما اسسٹنٹ ڈائریکٹر شاہ مال زما ڈائریکٹر سر شوق نشتہ مال کریکٹر برا کے فلم کے بکار کو ماں اللہ بزستہ سسٹنی کو ماں بیا زما صحیح فلم کی شروع شو نو آغا اور بلو خبر اللہ نیم راغلے کرایا اور بلکہ زما یو ویلن کامیڈی مالک مکان رولو اور بلکہ بیا اغا فلم کامیاب شو میجرم پکے کامیاب شو زم اغا نہ پس بیا خانہ بدوش راغ بیا دیدن راغو ناوے نکریز انگار اقرار اجرتی قاتل دا دشمن کلے جرم و سزا لوٹ مار یعنی دا سے بے شمار فلموں نہ بس بیا اغا نہ پس بمونگ سن 1980 کے فلمی دور کے لگوں دے کار مار مٹیریل ختم کار نو نما پیخور کے سٹیج ڈرامے بکول اسکولوں کے کالجوں کے زماں اسٹیج سرخ و تعلق ہو
نو ما بدر منور تا ویل چې بدر منیر دا سټیج شو نکو نو هغه ماته چې دا سټیج شو څه شی بیا ما هغه پوه کو چې دا خبره مم کوله دې کې امیر سردی دی خدای وبخي هغه تیرې دو نو بدر منیر ورته لې سردی صاحب دی خورا شاده جعفری صاحب سو ځان پوه کا نو ما هغه خوډر استاد سره یو ما هغه ته وی چې بای دا سټیج شو به وکړو کراچۍ کې نو هغه مې پوه کو هغه ملا لشي او د دولت بس هغه وی ټیک ده نو بس هغه بیا ماته یو رکا راکا چې کراچۍ صدر ته لاړ شه ناس سنه ماته هلته یو بلوچ بلوچ زما دوست دی هغه سره دا ټولې خبرې وکړه کراچۍ ته لاړم هغه بلوچ سره ملاو شوم هغه ویلې بالکل ټیک ده بس زمونږ پہلا سٹیج شو کراچی کے سیٹ شو آ کے بدر منیر ہو آصف خان ہو گل ریز تبس ہو مو خیال محمد ماجبین قزل باش یاسمین خان مسرف شاہ یعنی دا پختو اچت آرٹسٹان آغا شو کراچی کے دمرا زیاد کامیاب شو دمرا زیاد کامیاب شو چی آغا نا پس ماغا ٹول ٹیم مون کوئٹے تلاڑو کوئٹہ کیم بیا ڈیر کامیاب دا سی مون سٹیجنو باندے بیا شروع شو نو دا وقت تیرے دو تیرے دو بیا زه پکې تبلیغ ته راغم تبلیغ ته چې راغم نو بدر منیر ته مې وویل چې ګوره بدر صاحب اوس بوډا شوې او ډېر شهرت دې حاصل کو دولت هم خدای در کو اوس مهرباني وکړه توبه وباسه تبلیغ ته راشه ته مشهور سړی چې خیبر پختونخوا ته به ځې خلقو ته به پته لګي چې یاره بدر صاحب راغلی د تبلیغ دپاره نو ډیره دنیا به راځي او ستا په وجه به ډیر خلک به تبلیغ ته ثواب دپاره به راځي هغه به اکثر ما ته ویلې چې یاره کور والا مې نه پرېږدي کور والا مې نه پرېږدي نو یو ورځ زه غوسه شوم مالې ګوره دا میدان حشر کې به د کور والا نه بچ کوي پوه شه کنه نو بد دا د مقدر خبرې دي قسمت خبرې دي او زه ټولو د آرټسټانو ته خواس کوما چې ټیک دا ستاسو شوق د فلمونو کې کار کوي خدا دې چې سارا سارا د آخرت غمم په کار دے او ټولو آرټسټانو ته دا خواس کوم چې پنځه وخته موس کوي چې پنځه وخته موس شروع کوي نو الله تعالی به تاسو مددگار شي کنه او ستاسو دا جون بم خشي او آخرت جون بم خشي اوکې سلو مې اشتوشوي نور نشم کته عوام بس عوام ته همدا نصیحت کوم چې لعنت الله علی الکاذبین الله تعالی قرآن پاک کې فرمایي چې څوک چې دروغ وایي کنه هغه باندې د الله تعالی لعنت ده نو خدای رسول ومنه یو خو دروغ مه وایي چا سره دوکه مه کوئ خیانت مه کوئ معمولی خو د جګړه شکنځلې منزلې مه کوئ او کنزلې نه دي کول پکار دروغ وانا نه ده پکار چاته دوکه مه ورکوئ رزق حلال کوشش کوئ حرام و رزق چې څوک حرام خوري کنه دا هغه یو نیک عمل هم نه قبلیږي نو بس زموږ حالات ډیر خراب دي مونږ الله پریښې دی رسول مو پریښې دی دین مو پریښې دی نو بیا زموږ پاکی دی او مہنگائی دا او لوڈ شیڈنگ دی او څومره تکلیفونه دي دا زموږ بد عملونه دي د حکمرانانو ته ګوره سیاستدانانو ته ګوره نه څوک موس کوي نه الله پیژني نه رسول پیژني نه دین پیژني او بس دنیا پسې دولت پسې او لوی لوی محلونه جوړ کړي دي او فیکټریانې او ملونه او دولت پسې لیوانی دي نو دا دولت خو به همدلته پاتې شي هر څه به دلته پاتې شي قرآن پاک کې الله تعالی فرمایي الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر دولت کی زیادہ لالچ نے تمہیں میری یاد سے غفلت میں رکھا یہاں تک کہ تم قبروں میں جام پہنچے نو دا سڑے چ دا دولت تو دا عرص شپا اور اس دولت پسے منڈے تڑ لے منڈے تڑ لے او دا محلونا او دا پلازے او دا گاڑی دا عرص خود دلت با پاتی شی تش لاز بزیلتا نو اللہ تعالیٰ تا بس جواب ورکا ہوئی تاسو الله تعالی چې بتاسو نه تپوسو کی چې خو ما عبادت د پاره لېګلې وي خپل بندگی د پاره لېګلې وي ما د پاره د سر راولل نو دلته به بیا څه جواب ورکوي نو زه ټولو ته پاکستانی قوم ته خاص کوم چې خدای رسول مونه دین طرف ترا شي مو شروع کوي نیک کارونه شروع کوي او بل سره مدد کوي خیګړه کوي هر شا سره
خوش اخلاقی سره پیش کې گئی او کنزلې منزلې دا جنگ جګړې دا قتل و غاره کو دا ڈاکی اغلاگان دا خدای او رسول باندې دا کارونه پرې دی پوښ کنه تاسو ډېر ښایسته خبرې کړې ډېر ښکلی خبرې مو کړې خو زموږ لږ یو خواهش دی بلکې عوام ته پبلک ته ستاسو ډېر لاکونه ډېر زیات خوښي یو د فلم ډېر لاکوم راته وویلې نو دا تاسو خو به ویلي چې زه ویلن کامیډي وم که نه اکثر به ما داسې ډایلاګونه ویل چې جنگ جګړه به دوه کسان به مې په جګړه کول نو پہلا فلم ہو زما اور بل آ کے مالک بکان ظالم سڑے ماں نو بدر منیر خزا چی وی یاسمین خان نو بدر منیر جیل تلاڑ شی یاسمین خان معشمان سرکور کی بھی نظرا شمن ور اٹکو ماں نو اغوی شسوک نو زیم شینو کا کرایا غوارم کرایا سلور میشتی اوشوی نور نشم کتے کرایا غوارم کرایا نو یاسمین خان راته وی چې شینو کاکا لگ راته وګوره نو زه ورته یم چې لگ نه ډیر ډیر به درته وګورم خو ته هم لگ راته په ښو سترګو ګوره لگ راته وګوره لگ نه ډیر ډیر به درته وګورم خو ته هم راته لگ په ښو سترګو دلاور اسیم نشته دی او شینو کاکا بکواس بکوا نو دا یو سړی راشي هغه ما ورټی کنه او بل یو ځکه یو فلم دی هغه ډولۍ فلم نعمت سردی سره کلی ته لاړ شم نعمت آرامي غوندې ویلنی کنه نو دی کې جینۍ تیریږي نو هغه جینۍ ته آواز وکړي کنه هیروین ته نو هغه لفټ نه ورکوي نو ده سره ټوپک وي نو دی ټوپک سیده کی نو زه ورته وایم یکدم ټوپک لاندې کړمه نو زه وایم چې خان پام کوه چې ډزو نه کې دا د خار خارونه نه ده ځنګلي کونتره ده ځنګلي کونتره په دې اور کې سوزم خان ولې څوک اور هم زمون په کور کې لګېدلی دی که دا وخت دا اور سوړ نه شي نو هر څه به خاورې ری شي اول به په جال کې را ګیرې بیا به تې وزرې پرې کې نو اله به یې خولې ته کې نو بس دا د ارامتوب ډلاګونه به موږ ویلې خلکو به م خندول پوه شو کله وخت تیر شو یو جن یو خوب و بس تیر شو او زه به د نذیر ګل خان کلي ته تا بوزم هلته ډېر ظالم کلی دی ډېرې سپۍ دي په کې ښه سربې سربې ارامي چرته چاهي پیسره عشق شروع نه کې عشق واټره ما بدنا یو فلم و جرم و سزا نو هغه کې یو سپی و را سره نو ما اورېدلي وو چې خلکو به ویلې چې دا سپي لکۍ نه نیغېږي که نه سل کاله په نچا کې پراته وه چې راوی ویسته نو کاګا وه نو زه کوشش کوم ما سره یو پایپ وي نو زه د هغه لکۍ هغه پایپ کې اچوم نو دې کې اصف خان راشي اصف خان ما ته یو بیو فسه کې لګیا ہے نو زه یم ګورې نه د سپي لکۍ نیغوم که نه نو اصف خان راته وایي چې ظالمه سپي لکۍ هم چېرته نیغه شوې ده نو زه ورته یم چې که نیغه شوې ده که نه ده نیغه شوې خو زه به د سپي لکۍ نیغوم خان داسې کوې یاره خان د سپي لکۍ نیغوم یاره خلک سپوږمۍ ته وختل او که ما د سپي لکۍ نیغه که نو څه چل به وشي لکۍ څوک نه شي نیغولی یاره درانه د تلو خو نه شم ویلی خان خو ما هم قسم خوړلی دی چې د سپي لکۍ به ضرور نیغوم جي نو وایي خا نو بیا ټیک ده که تا د سپي لکۍ نیغه که کنه نو دې کلي کې چې په کمې جینۍ باندې ته ګوته کې دی که نه د هغه واده به درسره وکړمه بس بیا فلم کې ټول فلم کې وروره زه سپي لکۍ نیغومه او سپی مخکې منډې وایي زه ورپسې او مخکې منډ یاره ډېر محنت کومه خو بس آخر زه وایمه چې واقعي هر چا چې ویلي دي خو صحیح ویلي دي چې که سل کاله د سپي لکۍ نه چکې پرته وي راوی ویست راو باسه نو کاګای نو د سپیلا کای نه نیږي کنه نو صحیح متل لیدا جی مینوالو دا و جعفر صاحب ډیر خسته او ډیر خلی خبره وکړه او تاسو هم په دې باندې لغور کړئ
هغه راته د خپل د انډسټری باره کې هم خبرې وکړې، د خپل ژوند باره کې هم درته خبرې وکړې، او د تبلیغ باره کې درته هم خبرې وکړې. حقیقت دی چې الله تعالی وایي چې اے بنده اوس هم زه انتظار کوم، راشه مالا خو سچ زړه سره معافي وغواړه. دا ډېره غټه خبره وي چې سل کالم ته لکه ګناهونه اوکې اوکې اوکې، خو چې یو ځل په صفا زړه باندې الله ته معافي د الله نه غواړو توبه وباسي. الله تعالی دومره ظالم نه دی، هغه رحم کولو والا دی، هغه غفور او رحیم اور کریم دی. ستاسو ډېره مننه جی، ډېره شکریہ. بیا بازرېږم یو بل انټرویو سره، د الله په امان. او هان جی زما چینل دی خکلا، دا سبسکرائب کئ، لیک کئ او شیر کئ، او په گھنٹے باندې کته گئی رہی. ډېره مننه. خفا کیگا مخان، تو با پیا مال دارشی دولت خدا ناس خریده زیو رازی نم تا سرا او سبا ما سرا. ایخ شکر مکو خان، تا خود دیر خوش ول چه کل پریلی ولی شو.